د یهودیانو د فصح اختر را نږدې و نو عیسی اورشلیم ته لاړ. هغه ولیدل چې خلکو د خدای د کور په حویلۍ کې غویان، پسونه او کوترې خرڅولې او همدارنګه هغه ولیدل چې صرافان د خپلو میزونو سره ناست وو. هغه یوه رسۍ راواخیستله او دوره یې ترې جوړه کړه او هغوی ټولې د غویانو او پسونو سره د خدای د کور نه وشړل. د صرافانو میزونه یې په بل مخ راچپه کړل او د هغوی پیسې هرې خوا ته وشیندلې او د کوترو خرڅوونکو ته یې وویل دا شیان د دې ځای نه وباسئ، زما د پلار د کور نه بازار مه جوړوئ. د هغه شاګردانو ته ور په یاد شول چې د خدای په کلام کې لیکل شوي دي په ما کې چې ستا د کور په خاطر کوم غیرت دی هغه به ما وسوځوي. نو د یهودیانو مشرانو پوښتنه وکړه موږ ته داسې کومه نښه ښودلی شي چې دا ثابته کړي چې ته حق لرې دا کارونه وکړې. عیسی ځواب ورکړ که چیرې دا د خدای کور وران کړئ نو زه به هغه په 3 ورځو کې بیرته ودان کړم. نو هغوی وویل دا د خدای کور په 46 کالو کې جوړ شوی دی او ته په 3 ورځو کې جوړوي. خو د خدای د کوم کور په هکله چې عیسی خبرې کولې هغه د خپل بدن و. نو کله چې هغه بیا را ژوندی شو د هغه شاګردانو ته ور په یاد شول چې دا یې ویلي وو. نو هغوی د خدای په کلام او د عیسی په خبرو باندې ایمان راوړ. کله چې عیسی د فصح د اختر په وخت کې په اورشلیم کې و نو ډیرو خلکو چې د هغه معجزې ولیدلې په هغه باندې ایمان راوړ. خو عیسی په هغوی باندې اعتبار ونه کړ ځکه چې هغوی ټولې ښه پیژندل. هغه دې ته اړتیا نه لرله چې څوک ورته د انسان په هکله کومه شاهدي ورکړي ځکه چې هغه په دې ښه پوهېده چې د انسان په زړه کې څه دي.